السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید دے ټول په ټک ټاک او رجوان په مزو کې ډېر مود پستا سو خدمت کې حاضر شیو نورازه چینل نن ورځ ولاګ شروع خبرونه داسې کار دی کنه چې نن زره وخت پاسې دلې ما او زمونږ غیر اداره چکر لزو سواد ته په سواد کې کم زیاده زو غلې ډیسایډ شي پول نه راځي را سره څوک اعزاز دي ایزی ګوانز والا تایر دی ارشاد دی او بل خبر دا چې زمونږ مین چینل ویډیو م اپلوډ شي کو چانه کې تلې مین چینل ته لاړ شي ویډیو ګورای او تایر سره گفتگو تایر ویلکم ثانک یو شکر الحمدلله چې اعزاز دی را روان شو چې تا په بلاګ شروع کو ټول کتون کې جدي کنه زمانہ بار زما ته دریم کمنټ دا کی نه بلاګ و نه بلاګ نو شکر دې چې چکر پلان شو شکر دې تا بلاګ شروع کو دی اس ایم زما بلاګ ته شاري کله زما بلاګ اپلوډ کوم د ویډیو کته ریکمینډډ کې راځي نو دیو چې نه په مخ اپلوډینګ کول خبرونه اوس اعزاز دې رو سره روخ کته دی راځي کو شو بس دا لکان چې دې اعزاز خان احتشام خان را رسې دا ویلکم رور خبرونه څنګه تاسو ته مولې نن موږ زو سواد ته جګر لا او بس دا دی روان شو اجازه دی په دې ټیم را ورسېد او سیده روان شو ارشاد رات په بریکوټ کې لاړ لای او ځان سره مرګره کو او بیا به سیده زو چکر چرته ځم زو سره وځم دا اوس موږ بریکوټ را رسیدو بریکوټ کرا سره ارشاد صاحب ملو شو ارشاد په خیر ویلکم موست ویلکم بریکوټ کې مونږ ناشتا وکړل او سره روان شو دلته سره ارشاد عمر ګره شو او په سلام مونږ وکړل زو کالام خبر نو اوس مونږ را رسیدو سواد په زاګټا او دلته لګانو شاپینګ ما بینکو بیا به زما خېزه کې اخو اور را یخت تمام ز جرسي وغیرہ نشتا شاپینګ ما بینکو او بیا به زما خې کالام دې یخت او ګور زما مرګرو ساډر ورکو دا چی کې آیس کریم دوست مون خواځه له ترور سره ډیر زیات خاطر به کې ګیر یو دا لکان چې ځنه به غمو دې دوست مون مدین بازار ترور رسیدو او نری نری باران وریږي ان شاء الله سنو پال ویل وس مون را رسیدو بحرین بازار ته تقریبا 3:30 بجې دي او خو را د لار پاتې د خپلر خرابم د وره بګیم ده نو ټیم ډیر علی نور کله مخ به روډ صحیح وس روډم خراب دي زوب ان شاء الله ما هتا او تاسو ته بلاک خو چ روډ څنګه دی ټوټل هر څه ا ټو زد برته خو اور شوی دا نه نه شوی سمره شوی دا ا ټو زد چر په ځای مزوم سره اوسه تیار خانوس کیبل لاړ او دا بس مونږ جیک کو سٹارټ کړو نو کړو دا اوس کالام نږدې شو روډ بند دی بل خلکار به کیږي تاسو کته چې ټریکټر لګیا دی او ورا بلیډ کوي جی تقریبا 15-20 منټ لار پاتې را دا تاسو ګوره څومره ډېر ور پرته یار دخکتا سین دے سین ٹول اور ڈکتے سین مورک مکمل ہے سیٹ ٹولے دے تایر دیر مجھے پس راگے کالام دا اور دا تایرا سنگ چلے سیلاب تو راگے باقی نے بعد دو پیر راگے لوگا نا او بس دا پیر راگے تقریبا جو کال بعد دے کال لپڑن بھی زل رالے گا نا سنگ مزا کئی گا نا تایر دیر جات فن کی دیر جات مزا کئی بلا جی روڈ کسی لگ ٹک پک شوی دی روڈ لگ لگ برابر شوی دے گا نا اس سوک رازی پر یوڑو گاڑ کار گاڑی کی سڑی راج لیش دا گورا تا سو کتے شہر کس ما گاڑی راج لیش روڈ چی دے زیب ازر لگ دیر خراب دے خلا کنا تب دیر خدا پورا صحیح دے نمہ دیر ہم اسٹاڈی نیچ تپیل خال کنا دے جی نور اور اس کی دیش گیا مستدی جوڑے گیا پاتا نہیں لگی دوست مونگ کالام تر اور رسیدو خبرو اوس مونږ را رسیدو کالام ته دی هوټل تر لول ته موږ غاړه ودرو په دا هوټل له پل خالي ګروم ګورو ګروم مخخ شو یو دل د شپه ګروم مخخ نه شو بیا بخوا زو خپل خل تاسو نزارې هم دا چې کړ هوټل نه چې کوم ځای ښکاری چې کړ واره چې کوم موسم ځای ډیر زیات یخته دا کمره ده دا
خبرونو هوټل مزان ته پیدا کو او سره ودو بازار ته بازار کې ډیر جات یخت سوپ مو ورول سوپ خرو او بیا به ورسې چیس کو ګرځو را ګرځو بازار کې پهل خلک کې جمع دي ګری ټیم نه ډیر لر لانس دې نس دې نس دې ګرځو او ان شاء الله سبا ډیر لر چکر لګو پهل خالص مو ورو دی او دا سوپ والره تنه سوپ خرو چیس کو او دا شیخ ډیر جات یخ شوی دی غو سټایل کې مجبور ر سټایل بس پاسټ در بار چې ته ور لرالې تاسو در واچلو تا بلې نو تاسو شل راغلې او په بازار کې به ګرځېدو ګرځېدو ستړی شو نرالو دې ځای ته دا چکه دې سوې نه ما مساج مشین ته ضروري مساج چیر سو ښه دې ارزانه ستوډیو لا دی خبرونه په بازار کې وګرځېد وسرالو واپس بار ډیر جاتی ته دل ترالو ایټر مزان ته لګو خو تیار نه ایټر نه دی اسګار مکمل خپل روم ترالو دا وګوره کسان ټول ناشتي او داسې کار بوس کو کنه شروع ټای پلین مې جوړو روټای بخرو خبرو دا چې کار زمانه شاید روټل چې تاسو کمینه بده کې زوم بیگاش په وس پاتې دو او تکسور نور ډیر حد موسم دی بیگا تاسو ته ما داسې خولې هو تیارون تاسو سینولې دلې نو چې کې ماشاالله سومره خولې علاقې او کله چې د شپې او کله تاسو دلته شپه کوي کنه نه ګاډی نه بو بو بس څنګه چې دا بیا ورکیږي بیا سار ګاډی سټارټ کیږي نو بیګه وبې سړې اوس دوباره ماما لګیږي وبورته ورچی او دا لګان چې ټول لري پاسه روزانه تیار کو وس په مونږ وزو د پورې ورې غړت بزو او شو ځنګل ته سړځه کې راکالان څنګه څنګه نه ولا نه راځم بیا سړځه کې قسم نه ذاته بل یخنین ډیر جات او تاسو ته په خولي می ماينس 16 ډیګري سنټیګریډ نه بيخي جاته ولا خبردار چې مونږ نه یو غلطی شو چارجر مې راوړ په چارجر کې کړم هوای نو مخلص مو کړل او بس داسې کار کو چې ګاډه مې سٹارټ کو ګاډه سٹارټ ول کې ور کې چې کړه ګاډه ته سٹارټ ویل لګا ګران نه ګاډه سٹارټ شو وس وضو بار وټل ته ناشتا وکړو بیا وضو چکر مکر به لګو پیل خال لیوټل وای سر حساب کتاب کو زګه دلته زوم شپه د وک کمرې مونږ غسته یو کې زاز او د وک سانو بول کې درې کسانو نو حساب کتاب کو ان شاء الله بیا بوزو چې په ځمې زوم سره اوسه خبرون دوس مونږ راو ناشته له هوټل ته او دا تاسو کې په ناشته کې سستې د املیټ ته حلوا دا او دا سدي برو دا چنه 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 کاری ونا غدا او دا مریش پوری دی د ناشته نه پس وس مونږ روان شو او شو ځنګل ته د کالام نه او شو ځنګل ته تقریبا 15 یا 20 منټ لار دا چې هغه دا 5 یا 6 کیلومتر خبرو نشته مو کړل اوس مونږ راجو دی زاته دا زاس سره ټیکه ماشاءالله څنګراړو کنه تاسو کته شدل تاسو نه ملوي کې تاسو نه تاسو ویډیو وغیرہ کولای شي نشانه دی یو سبل سړي مکمل د انجمنت لپاره ډیر شي سیزان دی د انجمنت لپاره دلته ډیر شي سیزان دی دلته سایکل لګیدل خلک بزی دی پور ځای پورې دلته چیر لپټاپ دی پېمنه دی ځنه خلک اخو کړی ته ځکه مطلب سیل یې نه چې کله راشي سیل له څوک نه خلک بزی نه خوړلی راوړي دلته غړ ګراوند دی خلک به گیم هم کولای شي کله تاسو سره گاډي وره هغه به گیم ګرځي را ګرځي شي چاز لا مطلب کیږي او دلته نشانه بازی او سونه وغیرہ ډیر شي ځان دی دلته مطلب زنګوګان وغیرہ دی چې تاسو انجوای کولای شئ خپل ماشومان انجوای کوم مطلب ماشومان راوستي شه دی بل دا خبره چې وسله کان خکته دی او زما وړ ذات یو خوشو ګاډي تر ختم او ویډیو غان وغیرہ کې ویډیو غان نه مړی کی اصل کې مسله درچ بیګا زوم په روم کې بیلی نه و د 11 بجو نه پس موبایل ته شي رټولو د یو کس په کې موبایل سره ډاک ته پټ فون وغیرہ وباسي زما ګاډي کې ناسه موبایل مې دا چارې ده او موبایل هم ډکی او سات سات به ویډیو کوم نو ویډیو چارج را سره نشته نو بس کار کولای نه او چې کله مرګري په پټ فون او ټیک ټاک باندې ماړو شو نو مونږ روان شو کور ته واپس داس خبره د بروچو سوم واپس شو روان یو واپس